یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم او یو دوه غزلې دي ملګرو ته دې ډالۍ وي. امید لرم چې ستاسو به خوښ شي او خوندونه به ترې واخلئ. او غزل دی چې دا چې زه پکې اوسېږم جناب، دا چې زه پکې اوسېږم جناب، د دې خلقو نه یریږم جناب، دا چې زه پکې اوسېږم جناب، د دې خلقو نه یریږم جناب. او زه حیران په دغه یو خبره یم چې زه حیران په دغه یو خبره یم چې که زیاتېږم نو روکېږم جناب. او که د دې خلقو په حال خندا کوم خو که د دې خلقو په حال خندا کوم خو هم د دوی په حال جړېږم جناب. او زه خو چا سره سیالي کولی نشم، زه خو چا سره سیالي کولی نشم، زه خو هر چا ته پسخېږم جناب، زه خو هر چا ته سیالي کولی نشم، زه خو هر چا ته پسخېږم جناب. او که ته سل ځله انکار زما نه وکړې، که ته سل ځله انکار زما نه وکړې، زه ستا سترګو کې ځلېږم جناب. او زه صادق دومره حساس یم ته ګوره، زه صادق دومره حساس یم ته ګوره، په دشمن هم خفه کېږم جناب، په دشمن هم خفه کېږم جناب. او یو غزل بل دی چې د لنډ بهر کلام دی. تهمتونه پکې ډېر دي، تهمتونه پکې ډېر دي، پیغورونه پکې ډېر دي، آینه خو بس یوه ده، آینه خو بس یوه ده، خو مخونه پکې ډېر دي. او د ملا سپینو جامو کې، د ملا سپینو جامو کې شته غیبونه پکې ډېر دي. او دا رښتیا دي مین نشي، دا رښتیا دي مین نشي، ای غمونه پکې ډېر دي. او دې سړي سره مې لګي، دې سړي سره مې لګي، صفتونه پکې ډېر دي. او دا نړۍ د پښتنو ده، دا نړۍ د پښتنو ده، خو قتلونه پکې ډېر دي. او د صادق غزل یورو، د صادق غزل یورو، یار خو